پنځه شپېتمې صفحې ته راځو. listen and read along. غوږ ونیسئ او ووایاست. what were they before؟ دوی مخکې څه وو؟ یعنې موږ لکه یو چا په پښتو کې هم داسې وایي چې له دې مخکې دوی څه شوي وو. صحیح ده؟ لکه بعضې وخت موږ وایو چې له دا دنیا مخکې به څه وو، همداشان دا جمله داسې ویل کېږي. صحیح ده؟ what were they before؟ دوی مخکې څه وو؟ اول تصویر ته لیکل شوي دي the sky is cloudy. اسمان وریځ ده. and it is snowing. او واوره اوري. there are snowflakes. هالته دي د واورې څاڅکي. what were they before؟ دوی مخکې څه شی وو؟ یعنې ګوره وایي چې واوره اسمان وریځ ده، واوره وریږي او هلته د واورې څاڅکي دي. بیا پوښتنه ورته پیدا شوې ده چې دغه څاڅکي مخکې څه شی وو؟ یعنې مخکې دوی څنګه جوړیږي، څنګه راځي؟ پوښتنه ده. they were water. دوی اوبه وې. یعنې مخکې څنګه اوبه وې، وروسته په واوره بدل شوي دي. دوهم تصویر ته لیکل شوي this is a skylark. دا یو مرغه ده. it is sometimes sorry it sometimes sings fretley songs. دا بعضې وختونه ښې سندرې وایي، ښه زمزمه کوي. what was it before؟ دا مخکې څه شی وه؟ دغه مرغه ښیي it was an egg. دا مخکې یوه هګۍ وه، یعنې دغه خپله له یوې هګۍ نه پیدا شوې ده، بیا وروسته په مرغه بدل شوې ده. همداشان دریم تصویر ته لیکل شوي مار this is a snake. دا یو مار ده. it is a long and lives in trees. دا یو اوږد او په ونو کې ژوند کوي. what was it before؟ دا مخکې څه شی و؟ it was an egg too. دا هم یوه هګۍ وه مخکې، وروسته په مار باندې بدله شوې ده. لاندې لیکل شوي دي listen and circle. غوږ ونیسئ او دایره تاو کړئ. اوله پوښتنه ده were snowflakes water؟ آیا د واورې څاڅکي مخکې اوبه وې؟ ځواب yes یا no. هو موږ وویل چې مخکې اوبه وې، نو له اینه کړې تاو yes. دوهمه جمله can skylark sing؟ آیا دغه مرغه سندره ویلی شي؟ yes it can. هو له بینه کړې تاو. دریمه پوښتنه where does a snake live؟ آیا دا مار چیرته ژوند کوي؟ in a tree. په یوه ونه کې. in a rock. یا په یوه ډبره کې. له عینه کړې تاو په یوه ونه کې، ځکه موږ په درېیم تصویر کې داسې وویل. page number 66 شپږ شپېتمه صفحه unit 8 اتمه څپرکی اتمه برخه my home زما کور. let's talk. راځئ چې خبرې وکړو. listen and say. غوږ ونیسئ او ووایاست what are you doing؟ ته څه شی کوې؟ ځواب یې ورکړی ده I'm looking for my skateboard. skateboard زه وایي په خپل سکیټ بورډ پسې ګرځم. سکیټ بورډ چې ته ویل کېږي د ورزش یوه آله ده چې لاندې څلور پښې لري یا درې چې له پاسه پرې غورځي، هماغه ته سکیټ بورډ ویل کېږي. همداشان دوهم تصویر کې لیکلي ګوره په اول تصویر کې د اوس په اړه پوښتنه شوې چې مثلا ته اوس څه شی کوې. په دوهم تصویر کې تیر وخت په اړه پوښتنه کړې، was کارول شوې ده. where was it yesterday؟ دا تیر ورځ چیرته و؟ نو د څه شي په اړه اشاره ورته کړې؟ ځواب یې ورکړی it was in my bedroom. دا زما د خوب په بستر کې و. همداشان دریم تصویر ته راځو. it is not here. دا دلته نشته. لاندې بیا ورته ویلي دي is it in the garage؟ آیا دا په ګیراج کې ده؟ ګیراج موږ پښتو کې هم ورته وایو چې موټران پکې درېږي. څلورم تصویر I don't see it. زه دا نه وینم. I hope we find it. زه هیله لرم چې دا پیدا کړم. me too. زه هم، یعنې زه هم هیله لرم چې دا پیدا کړم. لاندې لیکل شوي I hope we find it. موږ هیله لرو یا زه هیله لرم. I کارول شوې ده.
زه هیله لرم چې دا پیدا کړم. میټو زه هم. اخرنۍ 8 صفحه. practice the words. دا لغاتونه تمرین کړئ. ask and answer. پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. bedroom د خوب اتاق. living room د اوسېدلو اتاق. bathroom تشناب. dining room د ډوډۍ خوړلو اتاق. kitchen اشپزخانه. garage ګراج. where is the skateboard چیرته ده؟ ما درته ویل چې هغه د لوبو یوه آله ده، د ورزش. it is in the bedroom دا د خوب په اتاق کې ده. لاندې لیکل شوي lesson غوږ ونیسئ، پوینټ اشاره وکړئ، انچانټ او زمزمه یې کړئ. where is the bed بستر چیرته ده؟ هغه د خوب بستر. it is in the bedroom دا خپله د خوب په اتاق کې ده. is this the bedroom آیا دا د خوب اتاق ده؟ yes it is هو. همداشان دوهم تصویر لاندې where is the bathroom تشناب چیرته ده؟ it is in the bathroom دا په تشناب کې ده. د څه شي په اړه پوښتنه ځینې کړې ده. is this the bathroom آیا دا تشناب ده؟ yes it is. دریم تصویر where is the stove چوله چیرته ده؟ it is in the kitchen په اشپزخانه کې ده. is this the kitchen آیا دا اشپزخانه ده؟ yes it is. څلورم تصویر where is the sofa کوچ چیرته ده؟ کوچونه موږ پښتو کې هم کوچ ورته وایو، sofa کوچ ته وایي. it is in the living room دا د اوسېدلو په اتاق کې ده. هغه خلک چې پکې کښېني هغه غټ نه دي، پستې چوکۍ، خو پښتو کې هم موږ کوچ نوم ورته اخلو. is this the living room آیا دا د اوسېدلو اتاق ده؟ yes it is. ښه وخت، ښې چارې. له الله